अस्करा पखुला शदा किली मानी दिप्रीदा दलता कदम की दजने दलता कदम केरा दलता कदम की दजने दलता कदम केरा बेबे द चेलिख पीड़ी जा रोस्तरी की किना मंग दे ताबाव बर्बाद कुमाते दे ख्याल न दे शास नकारे वे नुरा तीस चक्कर नु तप मजल न केलवी मजल न तप्रोते न तापस सुग दर रसी दे जी या दलते او یا پلت آغا جاکی داشنی سترگی دینی ولی دی خپلا بای با خپلا دی نظر آئی که خپا با می وخی جی بیا با می تا پشاولی زما سکاره چیزی دی پشاولم می بیا خبرا میرتا کولا دی قرقوری ما سر گره دل روغا نکو مو ستا سر می روغا ولی اکرتا تا پتشتا ولی پرون جمع تا من لطلی موال تا آغا مولا دوم را خواگی مسالی وکرلی ما تاویل چی سوک پلارو نبخی کنا نوی خودیم نبخی او چی دا مور دغه چې کنه زاری شي بس هغه به ټول عمر زاری بس ما ویل بس زو د مور دونه خدمت وکم چې یاد به ساتي یاد دومره خدمت وکم چې جی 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 الله دې خات کا والله دې هغه مولا سم خو کې او د قشان ته جمعه ته لږ ځه نو خیخ خبرې با اور یو لږ سړی به دې نسات شي دا بیبي دا ټول قصور ستا دی ها تا چې زه په ماشوموالي باندې مدرسې ته لېږلی اوس په ما غټ پټکی والی و دا خبره هره پېره ته ماته کې او ما د ځان سره ګناهګار او ملامته کې تا خو ما له پورکوټي والې مړه چولی او ما تا ته څومره مینتونه کړي هر سار به دې تولۍ جبه کړې وه پاس وختي به مې پاڅولي پرتوک به مې د ته بدل کړو هغه لون پرتوک به مې د نویستو جوماته پورې به مې بوتلې او بیا به د وړو ته وتې بیبي دا پیغور به د لاغه جان کې هم در کوم ستا د لاسه به چې کوم دی نو موږ هلته ځو ښه دا میندې نه دي دا به د بچو د لاسه ځي او بچي به د میندو د لاسه جهنم ته ځي ښه او وی به نه او هلته به هم درته دا ویم یم ستا د لاسه چې د قران سبق درانه را باندې ویلې وې مدرسه کې دې کنه ولې یو غټ قران خان ما ژوند درانه اساس کړې وینو نن به زده سي نه وې ښا سو ګور و ز ګناګار شو ما پس تا ته د ور کوټي والی خبرې نه دي یاد بس تا د نو ګناګار یو خو بیبي بل خبره مې نه تکوله دې موټل نه دا موټل دا کوم چې مې د لاور نه راوستې دا دې تماش پېټ پېرې ولې مالا دغه پرتګال خچوا ربل را لما چې اوس سات کیو خو یو ټریټ دې بر را کاګه مغه اوس مولا درې کوټي ور کړی دا ودی څه ان ته پرتګال تړلې چې بیا دا پټه باندې کا لاہور نہ لاہور نہ اس میں دم رپش موتڑا دا مالی پوزا کیم دادا چلو کی دسی دادا چل پا کیوں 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 بیا بیا ترکارے کیم دسی دا دا موتڑا دا دا چموایا بے بولے نشم خوڑے با قیبا بے رازی انا دا خمالا پا دے چل ندلی زید تا وے مکن بی بی دا تو شیطانت ندے دا قرقوری ماما سرم زو آغی پلانجا کڑے مو ستا سرم زو آغی پلانجا کڑے مو اسی علاج نرازی وتی کتو وی چلی ونه شوی حال دی وې او رو کو بکل چا تا وې تدړ حال نه مړی زسلی ونه خونم بی بی سم دم سړی ما په خود نه دا چې ما د دې مولي صاحب دا خبره واورېدل زه په خود شوم او بچې زه دې د خیره دم درخاله بوځم چې آلته دې دم کې نور بم د نه چړې نو دا دې څه د پاره راغسته دا دا خود هغه ماما را وړو او دې سي پلشت کې ور کړې دې کړې تی بیا وتی د دا دې چاو دې دې نو دا واپس ور وړو کنه او پیسې ولا چا د چا پیسې راغسته بیا د چا پیسې راغسته بیا ټول دې خو با ته نو خو خو زما غرق دې کنه زما غرق دې چا خو هغه خو خپل ټټی کې نه چې پیسې وګټي ویای زمانه پټای او یی بازار کې چانه پټای هر دنو چې تټټ ودی ګټلی نو کومنګ او خړې نو چې چل و چې تز منګ کور کې نه ما ځاو ذات دی زخه نه در بخم بیبي او یو شرط نه در بخما چې واده مې پستر ګونی لیدو او چې ګورم را تخته ولې می خلک واده پستر ګوینې چرته په پالنګ وخیږي چرته په کورسې کې نه شو سو کول سیرا ور واچي سو کول غاړه ور کې مبارک دي شه
ما دام بولی لیدل تولی براو تختولی بی نبی اینی انشاءاللہ خدا زکا چی تا پخپل نصیب صبر نکے صبر با دی کڑے وے چی ماما دی کڑے وے داغی نباد با ملا پر ڈنگ ڈنگ با تا کڑے وے بس تی خختا گیشنے خویگی بی بی نو زو زراو کما دا بزد دی کور نو باسم بی بی خو زیاری گمم دا دی پلار و رون دسی بدماشان دی کنا دون دون خوی برید دی بی بی دون دون بی دسی دسی تاوی تا بی دا موٹر سیکل تولی ای دی زا جتی نئی ری گم پا پنجاب کیو سی گیو دا پنجابی سڑی مالا دمرا غرز نی دیلی دلی چی لنگ ویش لی دسی غرزار کئی بی بی دسی غرزار کئی کو تای غرزار واری دو کنا کوٹا کی بم تنگا نشی دا کوٹا شنی دسی سی دسی دماکی کئی دماکی آقا غرزار دسی نئی ری گم خود تسی کارو کارا خول لگا کئی دا بستی او گرمی مڑکڑو ببوز را لمتی وچی کڑی بجلی سر را کارا کیو بیا پناش مالی بی بی بدا حالی زبنگا دمگری لیم امبوزا خو خبر ارتا کن بی بی دا سم دم سم دم لوٹ شد سکی وری کدیس خیستا لختی بی کی تا مخلاص پکلگین زمان تا دخپو پسر مکی نخختا گدیش لیگی تنگ دی کانی بول کمران جب پور نکما کانی بول کمران جب پور نکما سو پور چستا دا دی خولی مخ دیدن و نکما کانی بول کمران جب پور نکما کانی بول کمران جب پور نکما کیره تا شاب سی نو باخت کرو ورگا یو ٹپکو ما او بس تیرا زا اس خو میار شکنا اما دی خوکا زلطا قرار شکنا بس تیرا زا والی پدرز موا پڑا بزار لورانو وے اٹ پیل بشی بے بدے چچکو او دا سٹ بانی چی دا روزانش پیتو او یا گزارنو تا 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 دا چی خراب نشنو دا نا خرابی گرازا بی بی راغی سر خودی پا سر کی اقل راگ دا یو ڈب سر دی کلوز اقل سر تا وخی جی بی بی گوره دا دی غیرات کی میمرا ولی گوره کو قرقوری ماما تا می یو پیرا دا دماغ تسی شو اے دسی بی بی تیوینی خدا مانزر ٹیم دے دم والا برانا جماعت تلال چی بیا بپچی چرتا بس رازا را ٹیٹا شکل آجا آجا یارو وردم کی دا خمکن بگیا چی پور بایی تونس دید بی خیر دا پا خبر انا پی گرور خوی بیا خیر بی بی خورا خورو سادا یسو کی زیبا مرچکی سلام علیکم بچی سنگا دی خیر بچی خیر دی سوشو بی بی دی کور نشتا سو آغای نشتا نا نوزی رازی سو شو چرتا تلی آغای چرتا لغا پسی تلی رازی کی خورا خورو سادا آقا بار بچه دی ها ها او بی بی او کنا سو شو آقای والا از دوی و مو سر تلانا نازی کنی ها ها تو سنگه بچه خیر دی نه نه بس خیر دی سی ما اون بالا خوالی نه نه بس ایشتا بالا خوالی تو سنگه بچه نور خی خیر دی کنی سنگه وقت ساعت خود تیریگی آب شو کردی پدی ساعتم کمر چکی خان بلکل ناصر دستی کهی چی در تبیلی نشو دا څه وته مخه بکې غوا چې جاله ما دا ولې مونږ په هغه ورځ راځو لاندې ټول کړي و چې مال کو دا کور بیل کا ګوره دا کور مې مونږ پلان نه کوو دا خبر ما تا ته کاږي ته کوم هم نه دا چې ګول ته مې ویلي چې دا په هغه وخت کې مونږ ارزان ولا ور کړی د انتقال ما پسې دي چې دا څه خو دې خو کوي زه خو د مونستر ګوتې ما قتل چې دا مشر خزه دا د غیر خاطر دا مونږ پلان نه کوو ته ولا کړی کې نه اوس په تلار ته نو به چې په کور کې دیوال هم دا غیر مونږ کې مونږ د لنغری بیل کو چې خیر دې تاسو تخپل پخلی کوا هغه بخپل پخلی کوي ګوره مرسکی خان نغری خوم بیل کو خوش نه بل خبره چالو کړی دا وی در باندې وادو کو هغه قما خل دې هغه خبرو پسې مده بچي ته وسره گزاره کوا ګوره دغه مور دا هغه سی خو بل او بدغه رمړی هغه غریب خو درل بیمار ده خو دې تزله بیمار ده خو دې دمړی کی ګوره مرسکی خان ستا وسره وخت نه دی تیر شوی د سی خراب خزه ده کنه خو دې ته دلم نه رساته ګوره پهله به ورو ورو خور ګرځید اوس چې دې هغه زوی املا ناړولې دې مخ کې رسل هغه خو سغم داغي بزرو په خلوشه خصم دم دی خو بسره ما دې کو نو رکی داغي نور څه مطلب دی زر ته بسو ویما ګوره مرچکی خان د خوده را پاره ته ورتو یا زما خو سو کوم نشته ما خو ته شنه د پاره خپل خاندان خپل خپلوان
هر سمي ورده بريخول خاني هر سمي داغه دا پار بريخول او اغاز دسي خبري كي بي خزه در باندې لاولم او خزه در باندې لاولم زب سكم زما بكم ناري ماتم نقصو وي کنه يي سم نه چي کولي بچي او ګور چا چي مشران نه دي منلي تام غلطي کړل په دي په توس خپيمانه چا چي ګور د مشران په خوخ باندې وعده کړل دي تر قیامت بر پوري په خوشالي کا خير وغه د مشران خبره غلطه کې دي نه شي تام غلطی کړی دا خوستو وسر گزاره کوا زکه چکه قمه قل شه دی تباب سره گزاره کوما زیدون عزت کوم لکه د خپل مور پشان دی او خو تا ته خخ زر کی زانو او رستو کی بیا د کار نامو نه خبر شنه ته چې واقعي خبر مون سو کوم په چې قراشی زمون خو تخلاص دی نه کی دلته درالو زو دا جی ګولو او خلا زکه چې زمون کو گزارم سه دی او را پس راشی نو خامخ چې پیسلې څه خبره ترې دغه بدلو کو نو روز دا خدای نه شو ورڅ چې ورڅ اورا بو دا سو کی ور چوان کو لو کر رال جوڑے درالما مری ہے تا خدے مسلمانانو شو شو بے غیرتا بی بی او شنا تے لی دی خری چرالی بچکی خان دا غلی دی بچکی خان دا غلی دار تو اچ بی بی او شنا کم کو تے لی دی ور لاست پتہ تا تا چر تے لی دی خو بس او تا بیس گور پس بو گژ کنا راش خو تا دی گی ہم زمین دا مشرانو غمتلی وی دو چر دشمن چ کنا ابر سی پاس شروع کی پتہ نہیں لگی چ بیا زما پر قربان سو کوڑ تا بیس نہ کڑی چ شنا وسرا لاڑ ز چ زو بچکی راغلی بچکی خان دا غلی برا جنازه ولا بختور دي نه بنا انا دي بخي اور ډېر خخ دوا زه په من دواله ورغلم کنه ورغلې وي دواله واه واه په دې دا وګوره دې په لونم څه جو کده خدای تعالی نه بختو نو داخل غليو کې ته د بوز کوم لوړو ما چکی ماما زما خبر وکم کنه دا کور چې کوم دې دا زمين نه زو بنس کوم دا د پلاډ نه کوم وخت زمين فريد اور روان بالکل دا خو دې دې له قصات خپل کور اوس په دې کور کې شینا او پسات جوړ کړی دې په دې مور زپسی تاس کله را پسی تارا ولې کله را پسی دا چې ګل ولې له کنه هغه خبره کوم دلال ک کنه هغه دیوال د دیوال لمن کو زه نه غریم بل ک ډیر تاسو پر یاد کو چې اوس چې بل واده کو خپل ملاقات ته ګوره او دې سر ته ګوره اوس پته نه شي ته پوسې دې نه کې کوم پته دي نه ما ته خو پته نشي خو بیبي او شنا چرته نه اے خورا کول سا زی ما ته خو معلوم دی هغه ملنګ پسی بتلی هغه باغ ما نه په دنیا کې عذاب راغلی هغه مخ نسی جوړ چړي نو داغه تعویز بس کارو کی خیر دی خیر داسه خبر نه ما چکی ماما چې موږ پسی خندګان نه مکوا ګوره یو نیم سړی داسی کنه چې مونږ دوه دس پم نه کوي او سوال دا وې قبلی هغه خو سید خدا هغه کار کوم کار ورته غون کار کو گو گو دی بس الله بس الله دې رحم وکړي نن سبا وخت داسې راغلی در سړی بس بل ته ګوت نشو سلور ځان تر تابع کې بالکل صحیح خبر دا چې وران نه په مونږ دا ولي ها ته چې په هغه کار سره مسر سوا دا لري ته څنګه دا راته وې بیسکټ بازار اول مونږ چې ول بهګه شوا نه نه چې اسکم نه کنه بچي و ترتیب مونږ ونس کنه خدا ما په خدا پاپا خواضا نور تو څنګه یګول شربت پي خو نه نه الله له خوشاله کنو کار ما کوي الحمدلله ساده وني ساري کنه نه نه ساري کوم زه زما دا دي ګول سره مې څه کار مې غلب هم وسه بس راغې کې نه وصله تکلیف کې نه نه ینه ها ور ربان کنه زه سمه چې څه راغې پروز ما نه ټو پک ما ځان سنه درا واستنو هغه الګ مې پاتې کې مې ده نه زه بس څه دې دا ته بس ور بان کنه مې بس ور بان کنه نور کور کې بس ځلانه ځلانه دې چې دی لاړ یا اللہ خپل رحم را باندې کی جھولے کی می خیر واچے یا اللہ یا لکارا تیس چا چور نور دے وسو یار بی بی زما نور تا سره چرتم نظم خا ولی ها لغه سی تی روان ویو یالا خدا سی کشتے کشتے کی یو چرتا چنچی بده کڑے ویو 10 روپے بی غستے کنا کم دی تا خو چ کم گٹلی دی غم رات تعالی دی وتوالی دو مار دی پکین ولی غم لا وره مارو ناغینه څوک لیدای شي وانه نو دا مخ ولا وخه زما غوس نه دغه خه پیسې دې څه پچل باندې اخله بس حضرت تیدا خو څنګه د خیره دې دب سره طبيعت مې ډیر برابر شو بیبي دا پیر نه دی دا ما ته خو دا پیر کو دغه تعویزګرو تعویزګرو پیران دا تعویزګر ما ته خه د کافر بچی اختیاری خه څنګه دا دسی خپل کار کو غمال چې څنګه دا چلو کو کنه او دا چلو کو ما بالکل را باندې را ټوکړې مام پچی مام پچی ستې ټوکړلې مکه
خلک نه کوي هغه خو به تا چوخ کو نو ما ویل کو لاړې را باندې را توکړې خو خدای مان په لاړې و توکړې دی به خیر دی به خبره ده دا مشر سړی دی بد په ونه لګی دی نه ماړې بس خو بیبي اوس په دې مې پوهه کړې دی خپلې ښځې نه به ځان څنګه پینش کوم نه نو چې تا را وستا هغه ټیپ دی دا سوچ نه کو نه دې دا بای څه مشوره کوله او اوس چې تیزار خلاصې نو اوس تا بای څه مشورې کې نو بس تراله بله وکه دا دا د لزم لکومه مرچکي ما مال به 50 روپۍ ور کمې سوي امړه کې هغه سانه دا دینه به دې ځ خلاص کوم دا تعویزګر ډېر رسیدلې سړی دی د خپل لاندې به اور بل چې کور به پخپل یاره بیبي چې ماته څنګه دا چلو کو کنه ما ته ویلو کو مال ولی و یا ته بار مال کم تلې ته دا چوي ویلا خر رسیدلې تعویزګر چې ماته څنګه ویلو هغه دې زما دې لاس کې دسې نه نوته او دسې دسې چلونه بګې کول ما ویل چې زما په دې لاس کې به څه شي او دا خو د ماته خو پرو دومره صفاتونه کړی ویل دا تعویزګر چې کوم دې د کوم کوم ځای نه ول خلک راځي ویل ستاسو په گاوان کې دی او ته نه ورځي خدا به بیا دغه ما باندې نور شملې مسکه ها ولی کور کې شملې او کې تروي شملې دې کړی بیا دومره خوب راځي چې اوس هم په غونډه لاړ دسې هغه لوبه راته را یاده شوه بیبي هغه وایي راغورځېدم په ټوله لاره مې ټرالۍ وخوړې د اختر شپه ما چلور د شکر ډوډۍ ډوډۍ وخوړې لا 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 ولي تو زه غلی شوې چې دم ټوله ول تاسو تا خو ګډې وړې ټورو نو هم شملې را باندې مسکا خاص ته دې د دادې شومنو وجه ده ها دې شومنو وجه خو ته دم وجه چې واپس دې ستون کوم سترګې را باندې مرغۍ مرغۍ کیږي بیبي خاص ته را چې زما واسه شي کنه بیبي او دا که څه کور نه ني دا ټول دل په خوم اسی به سي دل په خوم اسی به سا دا دا دغه نه دي لا به سي شان یا بچ ما تا پتا و لگی دل تاغ زی درودو نا ماری خبر خبر ما تا پتا تا مورا نارو تا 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 پکی خاما خد غیبا لم خکاری سامی باندتا شو سامی باندتا سامی باندتا خبر آده تا کوما خور تا زان رو تا خیبا لم خکاری مالی اسی می دتی ویرم کچر تا خدای خان کم مالی خاصا مالی شدی گرد ورد شوی ازیر دیر درونو پا مام سر گرد یه دو مای چی دیزی نبوز کل او زما اسی بیبی دیدی تاویز گرد شکل گره زما خوخ نشو خواه تیپا شکل چکه